أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتيش ونهش نمبر آيات. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. زمان د قرآن کریم د ترجمه او تفسیر درس د سوره بقره په 8 او 9 نمبر آیاتونو کې جریان لري. د دې آیاتونو تحت لفظي ترجمه ده كيف تكفرون بالله، څنګه تاسو کفر کوي یعنی کافران کیږئ په الله باندې. وکنتم امواتا، حال دا چې تاسو وای امواتا مړه، فاحیاکم تاسو الله را ژوندي کړئ په حقیقي ژوند سره. ژوند به تیروي ثم یمیتکم، بیا سمود وروسته به تاسو مړه کوي. وروسته د دې مرګ نه به ثم یحییکم، بیا به تاسو دوباره را ژوندي کوي قیامت کې. ثم الیه ترجعون، بیا به دې الله ته تاسو ټول واپس کولی شئ. هو الذی، الله هغه ذات دی، خلق لکم، خلق چې پیدا کړی دی، لکم تاسو لپاره، ما فی الارض جميعا، ټول هغه شی چې په ځمکه کې دي. وروسته د ځمکې د پیدایښت نه ثم استوى، بیا الله قص کړو د پیدا کولو د اسمان. نو څه وکړو؟ قصد وکړو د پیدا کولو الی السماء، اسمان طرف ته اسمان پیدا کړو. فسواهن، نو الله برابر کړو 7 سماوات و اسمانونه. وهو بكل شيء عليم، او دا الله په هر شی باندې ذاتی علم لرونکی دی، علیم دی. کیف تکفرون بالله، څنګه تاسو کافران کیږئ په الله باندې. وکنتم امواتا، حال دار چې تاسو مړه وئ. فاحیاکم، الله تاسو ته ژوند درکو، ژوندي کړئ. ثم یمیدکم، بیا به مړه کوي تاسو لره. ثم یحییکم، بیا به را ژوندي کوي تاسو لره قیامت کې. ثم الیه ترجعون، بیا به دې الله ته تاسو واپس کولی شئ ټول. هو الذی، الله هغه ذات دی، خلق لکم چې پیدا کړي دي تاسو لپاره، ما فی الارض جميعا، ټول هغه شیونه چې په ځمکه کې دي. ثم استوى الى السماء، بیا قص کو الله الى السماء، اسمان طرف ته. فسواهن، پس برابر کړه 7 سماوات و اسمانونه. وهو بكل شيء عليم، وهو د الله چې بكل شيء په هر یو شی باندې علیم، ذاتی علم لرونکی دی. دا د آیاتونو تحت لفظي ترجمه وه. زمونږ په دې نننی درس کې مهم جزئیات د دې مجلس مناسبه. اولنی آیات کې الله جل وعلا شانه
چې دا کیف تکفرون بالله دا آیات دی په دې کې هغه مراحل د خلقت د انسان بیانوي چې انسان دا موږ چې خپل ځان ګورو وسه یا خپل ماشومان ګورو واړه دا د څو مرحلو نه وروسته د انسان پیدا شوی دی د جوړ شوی دی د انسان اوله مرحله د پیدایښت شیدا د چیرې امواتن معنا نطفی دي چې تاسو د خپل پلارانو په شاګانو کې نطفی وي هیڅ شي نه وي تاسو فاحیاکم تاسو لره الله ژوند درکو حقيقي ژوند د مور په ګیډه کې ورسته به نه دا دویمه مرحله ده دین ورسته چې تاسو دا ژوند څومره چې الله مقرر کړی دا تیر کې ثم یمیتکم به تاسو الله مړ کوي او به تاسو په همدې شکل سره چې دا اوس استی په کوم شکل سره په کوم دغه صورت سره چې تاسو مړ شئ به الله تاسو را ژوند کوي او ټول به الله ته واپس کیږي د انسان د خلقت ذکر لکه څنګه چې دلته دا مراحل او ذکر شو په احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې د لپاره مراحل ذکر شوي دي د انسان د ایمان راوړلو لپاره د پیغمبر هم دغه یو خبرم کافی ده چې نن ساينس هم دغه ثابته کړی ده کوم چې اطباء دي ډاکټران هغه په آلات سره کوم چې میکروسکوپونه دي و غیره آلات دي هو به هم دغه مسلې ثابته کړی چې د انسان د خلقت شروع او دی حالت ته رسیدل چې موږ تاسو ماشوم ګورو چې پیدا شي هم دغه مراحل دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ان خلق احدکم یقینا پیدایخ یو د تاسو چې الله څوک پیدا کوي یجمع فی بطن امه 40 یوما نطفه دا د مور په ګیړه کې سلوي خورزو پورې الله دا صرف د نطفه په شکل کې را جمع کوي نطفه په شکل کې کله چې دا مرحله په دې باندې تیر شي ثم يكون علقه د دین ورسته دا یو ټوټه د وینې کیږي مثل ذلك په همدې طریقې سره یعنی سلوي خرج نطفه پر رحم کې داغه نورسته سلوي خرج بیا دا وینه جوړیږي وینه کیږي د وینې نورسته ثم يكون مضغه مثل ذلك دین ورسته به یو ټوټه د غوخي کیږي دا او دین ورسته به هغه پروسیجر د انسان د دانچې چې دنه نارینا زنانا ړون وغیرہ وغیرہ کوم دغه کیږي دا پکې پیدا کیږي چې دا ټول یو څل شل ورځې کیږي دا نن چې ساينس هم ثابته کړی دا ساينس هم دغه حدیث ته چې دغه کړی دی یعنی د عمل جامع ورغو هم دغه شی دی هم دغه شی خطلې دی نو د انسان د ایمان راوړلو لپاره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هم دغه بیان بس چې سره ایمان نوړي پیغمبر چې په هر لحاظ سره چا مطالعه کړی دی کدی د عقیدی په لحاظ سره مطالعه کړی دا د عقیدی لوی عالم متثابت شوی کچا د ریاضی په علم کې مطالعه کړی دی چې پیغمبر کوم فارمولونه د علم ریاضی ویلي دا ته لوی د ریاضی عالم ثابت شوی همدغه سره طب په باره کې لکه ودلته چې کوم سیستم د انسان د پیدایښت د خلقت بیان شو مراحل او رسول الله په احادیثو کې هغه ته اشاره کړې ده هو هم د سي اطباء هم دا نظر ور کړی دی دلته چې دا کیف ذکر شوی دی د دې کیف لګ دغه په کار دی دلته تفسیر کیف په قران کریم کې دا د کیف لفظ دا درې اتیا کرته الله ذکر کړی دی او د دې ډېر مختلف معناګانې دي قران کریم کې کله د پښتنې په شکل کې راځي کله د اقرار په معنا راځي کله د کیفیت د بیانولو په معنا راځي او کله دا د تعجب په معنا باندې راځي نو دلته چې دا کم راغلی دی په دې ځکه دا د تعجب په معنا دی چې الله ډیر تعجب کوي او دا د الله صفت دی دا د الله صفت دی چې یو انسان هغه هیڅ شي صرف اوبوي هغه ز دومره لوی دغه تورسم زواک ته او هغه زما مقابله کوي یعنی دا د تعجب خبره ده یو څوک چې هغه اسنی یو تی یو زیت یو مقام تورسه او بیا ستانه مني نو خامخا سړی ته غوسه ورځي نو الله دلته دغه چې ذکر کړی دا تعجب په بنا باندې ذکر کړی چې انسان د پاره ډیر تعجب خبره ده چې د هیڅ نماش ته کړی دی او بیا هغه معنی مني په ما باندې کفر کوي
تعجب دا د الله صفت دی، د الله د شان سره مناسب چې کوم عجب دی دا د الله صفت دی. او دا په دوه قسمه دي. یو تعجب خو دې لکه موږ او تاسو یو شی نه لیدلی نه وی وګورو، میوه بل شی د هغې نه په تعجب کې شو. دس تعجب د الله سره محال دی. د الله سره تعجب معنا دا ده چې الله ته د هر یو شی علم دی، خو بیا هم چې یو شی د هغه نه یعنی خلاف کوي نو الله د تعجب صیغه ځان ته استعمالوي چې دې لپاره څومره تعجب دی. لکه موږ او تاسو چې خپل اولاد پیژنو وغیره، دا ټول کوایف او خواص موږ ته معلومي، کله زمونږ په خلاف یو خبره کوي یعنی ته په ټول خواص پوهېږي چې یاره دا څه کوي مثلا، نو دغه حال الله ته جایز دی. او دا په احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې مرضی چې تعجب د الله صفت دی، یو د صفتونو نه. لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، دا حدیث امام احمد په خپل کتاب کې راوړی، مسند امام احمد کې، هغه وایي چې الله چې دی یعجب ربک، ستا یو صحابي ته وایي ستا رب ډیر تعجب کوي هغه انسان د پاره من الشاب، هغه ځوان د پاره لیس له صبوه چې هغه لپاره حرکت نی قرار بس ناسې داسې وایي چې بس زه خروس کووالی ما. نو هغه ځوان چې په دنیا کې ګرځي خروغ رمټي، نه عبادت کوي نه کار کوي دنیوي، یعنی هیڅ پرمختګ په هغه کې نه، هیڅ انکشاف پکې نه، نه دیني نه دنیوي. الله د باندې ډېر په تعجب باندې ګوري چې دا څنګه د خپل دغه ورکړې شوي نعمتونو نه څنګه استفاده نه کوي. نو دا دې کې د الله صفت هم ذکر شوی دی او د تعجب معنا هم الله تعالی ته ذکر شوی ده. نو موږ تاسو لپاره په کار دی چې خپل رب په تعجب ځان لپاره متوجي نکو. موږ تاسو لپاره ډیر قوت دی، خصوصا ځوانان د دې شته فرصتونو نه او د نعمتونو نه باید انسان سوکي استفاده وکړي، ښه علم حاصل کړي. دارنګه دنیا مو ګټي دا جایز شی نه دی. دا چې بعضې ځوانان ځان په غفلت کې اچولی هېڅ کار ته نه کېږي، نو دا د تعجب خبره ده، د انسانانو په منځ کې دا د تعجب خبره ده. زموږ اساسو د اسلافو د صحابو خصوصا د عمر رضی الله عنه طریقې کار هم دا و په خپل خلافت کې. صحابه وایي چې کله به عمر رضی الله عنه ته یو سړی راغی او ملاقات به ورسره وشو، ورته بیا چې دا څوک دی، ورته دا مسلمان دی. نو هغه به حدیث کې راځي فاعظمه، ډیر اوچت به وګڼو چې ایمان والا الله سره ډیره لویه مرتبه لري. وروسته به د ده نه پوښتنې وکړي چې کله به ورته دا ثابته شوه چې دا هېڅ دنیوي کار نه کوي، هسې ګرځي، وایي ډېر سپک به یې کړو چې دا ته څه شی کوې ته. نو مسلمان باید همداسې ونه ګرځي بېکاره. مسلمان دې لپاره نه دی چې دا موږ او تاسو کوم ځان اوزګار ګڼو یا په دې جامعه کې ځان هم اوزګار کړی دی، هره لحظه غنیمت وګڼو. حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم کې راځي چې اغتنم خمسا قبل خمس، پنځه شی نه مخکې د پنځه شیانو د راتګ نه دا غنیمت وګڼئ. شبابک قبل حرمک، ځواني دا غنیمت وګڼه مخکې د بوډاتوب نه. ځوانۍ کې سړی ډېر کارونه کولی شي، الله هم راضي کولی شي، دنیا هم ګټلی شي، ځکه وروسته خو بیا کارونه نه کېږي. دویم وحیاتک قبل موتک، ژوند دا غنیمت وګڼه مخکې د مرګ نه، چې سړی بیا وایي چې زه الله راضي کوم، د الله د راضي کولو ځای هم دا دی. وصحتک قبل سقمک، او روغوالی دا غنیمت وګڼه مخکې دی چې تا باندې مریضتیا راشي. سړی چې مریض شي بیا وایي کاشکې مې دا کړي دا کړي. سړی عبادت هم کولی شي، کار هم کولی، هر شی کولی شي. بل شی وغناک قبل فقرک، او مالدارتیا ستا مخکې دی چې فقر راشي. سړی په دې کې الله راضي کې په مال لګولو سره د الله په دین باندې، په نیکانو خلکو باندې، د دین چې څومره شعبې دي هر یو ضرورت. دارنګه وفراغک قبل شغلک، حدیث رسول الله کې راځي چې ته اوزګارتیا چې کله درته مسؤلیتونه نه متوجي، لکه اوس دې ځوان ته مسؤلیتونه نه دي متوجي، دی د خپل جامې نه خلاص دي چې ځان ته جامه واخلي، د بوټانو نه خلاص دي، د خوراک نه خلاص دي، د هر رقم مصارف نه، د تعلیم مصارف نه، دی به د دې فرصت نه استفاده وکړي، د دې اوزګارتیا نه چې دی ته مسؤلیتونه نه دي متوجي، مخکې دی ته مسؤلیتونه متوجي شي او مشغول شي دی. نو دا فرصتونه باید سړی په کار واچي، ښه کوشش وکړي په علم کې، دارنګه دنیا ګټلو کې هره لحظه غنیمت وګڼي. صحیح ده که نه؟ په دې بل آیات کې الله جل وعلا شانه موږ ته خپل ځان پیژني په قدرتونو باندې چې زه هغه ذات یم چې ټول شیونه زما په واک کې دي، انسانان او څه چې د انسانانو لپاره پیدا دي.
او دې کې د شمسي نظام هغه جوړښت اشاره هم کوي چې الله اول زمکه پیدا کړی ده د الله خدای مخ کې د هغه خدای چې ودا په وبو باندې و عرش په وبو باندې ولاړو سوره هود کې دا راځي او الله د انسانانو د پاره زمکه پیدا کړ وروسته د هغې نه اسمانونه پیدا شوي زمکه وروسته بیا دا کوم شکل چې مونږ ګورو دا بیا وروسته د اسمانونو غوړېدلې ده نو دې کې ستوري بیا وروسته د زمکې نه دا پیدا شوي دي چې اسمان پیدا شوی دی او دې کې د الله ذاتی علم صفت ته اشاره شوی چې ذاتی علم دی الله په هر شی باندې عالم دی ده هو الذي كيف تكفرون بالله څنګه تاسو کفر کوئ په الله باندې یعنی کافران کیږئ وکنتم امواتا حال دار چې تاسو مړ وئ هیڅ شی نه وئ فاحیاکم تاسو لره الله ژوندر کو ژوندۍ کړئ ثم یمیتکم بیا به تاسو لره مړ کوي ثم یحییکم بیا به تاسو را ژوندۍ کوي ثم الیه ترجعون بیا به الله ته تاسو واپس کولی شئ د حساب او کتاب دپاره دا ژوند چې دی دا امانت دی دا به غلط نه استعمالوي ده د دې ژوند الله پوښتنه کوي حدیث رسول الله کې راځي چې کله انسان الله ته قیامت کې ودرېږي یو قدم د بل نه نشي پورته کېدی چې دته نه د عمر پوښتنه ونشي چې دا عمر دی فی ما ابلاه په شي کې دا مصرف کړي نو دا غنیمت د لارې سړی د سینه چې ز خپل مرضی سره کار کوم هر وخت لپاره چې کوم عبادتونه متوجه دي انسان د کوم مسؤلیتونه دا باید ادا کړي هو الذي خلق لكم الله هغه ذات دی خلق لكم چې پیدا کړی تاسو لپاره ما فی الارض جميعا ټول هغه څه چې په ځمکه کې دي ثم استوى بقص الله الى السماء اسمان طرف ته د پیدا کولو فسواهن فبرابر سبع سماوات و اسمانونه وهو د الله چې دی بكل شيء عليم په هر یو شی باندې ذاتی علم لرونکی دی دعا وکړئ یا الله موږ په قران کریم باندې پوي کی دا کوم ژوند چې موږ ته راکړی دی یا الله دا ستا په مرضی باندې استعمال کی ستا په خلاف کې استعمال نه کی موږ نه کوم ګناهونه شوي دي زموږ بدن د اعضاؤونه یا الله تر دې ساده پوری یا الله موږ ته توبه وباسو د نور نه موساتي یا الله صادنا فرمانه نه موساتي یا الله من سره په حساب باندې مش قیامت کې موجود تم یا الله زموږ ګناهونه معاف کی وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين